السلام علیکم یو کلی کې یو الکو ډیر نالایق او سبق به نوې سپه نقلونو مقلونو پاس شو ډیګری واغسته خو د نقلونو ډیګری به څه حیثیت دي بیا یې دلته کې بېروزګاري وه چاوله جاب نه ورکو نو مور پلار او خاندان یې دا سوچ وکړو چې دې سعودي ته لیږو بهر ملک ته به لاړ شي څه پیسې میسې به وګټي کار به وکړي اچې بهر ملک ته لاړو نو هم ټکې نه کوو په دیره کې مملاسو کار مارې نه کوو الټه پې هلته کې قرضونه شروع شو ځکه چې نا اهله وو څوارلس میاشتې دغسې تیرې کړې او هېڅ یې جوړ نه کړه یو ورځ مور پلار یې کور نه و نو غله راغله د دوی کره خو نور څه نه و ځکه چې غریبانانو او دم څه نه و رالېږلې نو یو خر ورسره و هغه یې ترې پټ کړو خر چې غل بوتلو یو ورځ دوه پس خر په هغې غل په هغې خر باندې څه سبزي او فروټ مروټ بار کړي دي او میلې ته روان دي په دې کې د هغې غل نظر بل طرف ته شو خر ته را روان شوی دی غل په څه بل چا سره په خبرو شو او خر دا موقع نه فایده واغسته اته خو د کور لار معلومه وه سیده خپل کور ته راغلې چې کور ته راغلې په دروازې ته سر مروالې ا د هلک پلار راوتې چې کتلی دي خپل خر دی او د فروټ او د سبزی نه لت بد دی هغه را دننه کړی او هغه مور ته یې ول آواز کړی چې ستا هغه زوی نالایقه خو څوارلس میاشتې وشوې هېڅ یې رانه وړو او خر دوه ورځې تللی او د سبزی او د فروټو نه ډک راغې دا مثال مې د ایم پی ډی ایم دی حکومت پسې ورکو چې څوارلس میاشتې وشوې هغه چا چې ته توقع وه چې دوی ډېر ماهران دي او دوی به مونږ له څه دا ملک اوچلی او عوامو ته به څه فایده کوي هغې هېڅ ونه کړو الټې په ملک باندې قرضونه وکړه او زه حیران د هغې خلکو په معیار باندې یم چې دېرش کاله راسې دغه خلک ټرای کړي دي او دوه دوه درې درې پیرې حکومتونه ولو ورکړي او بیا هم پاکستان په داسې بد حال دی او تاسو ولا بیا ټرای کوې نو د دې نه خو هغه خر خو څه سبزي مبزي خو یې راوړه امید لرم ستاسو به ویډیو خوښه شوي کمنټ پې وکړئ او دوستانو سره شیر ضرور کړئ او سوچ پیو کې په سوچ کې سکونه نشته.